Hi everyone, hope you will be safe and sound. In this lecture, I am going to teach you about interrogative sentences or question sentences. Interrogative sentences या question sentence ची कम the same the color or the question sentences or color or the interrogative sentences wo. पदे lecture के बामंगा interrogative sentences ची कम दा पद active voice ना passive voice दा change काउ. कम rules दी कम अवालानी tense ची कम दे पदې کې موږ سیمپل پریزنټ ټینس فرست کوو په دې سیمپل پریزنټ ټینس چې تاسو کلیر شئ باقي ټینسز به تاسو ته ټول کلیر وي په دې باندې لږ فوکس ورکړئ زموږ سره د ایکټیو وایس سټرکچر خو به تاسو ته کلیر وي دا ما په ټینسونو کې په ډیټیل سره کړي دي دا به کلیر مې وي تاسو ته په دې کې زموږ سره فرست اپال چې کوم دی ډز یا ډو plus subject plus base form of the verb plus object او په ان کې question mark چې کوم دی پټ کول دي دا زموږ سره د اکټیو وایس سټرکچر شو خو دا سټرکچر د کوم ټینس شو د سیمپل پریزنټ ټینس شو اوس دا ټینس دا موږ څه ته چینج کوو پیسیو وایس ته چینج کوو نو په دې کې به موږ د پریزنټ کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب راواخلو او هغه بر سنټنس په سٹارټ کې ولګو بیا په سبجیکټ ولګو بیا پاس پارټیسیپل ولګو بیا ابجیکټ او په ان کې چې کوم دی کوېسچن مارک چې کوم دی دا پټ اوس راځو یو سنټنس ته for example does she write a letter does she write a letter نو دا زمونږ سره د پریزنټ یا سیمپل پریزنټ ټینس سنټنس شو اوس دا موږ پیسي وایس څنګه چینج کوو نو دلته به دا لیټر موږ به څه اوبجیکټ په پاس ولګو صحیح شو اوبجیکټ پر سبجیکټ ویل شي خو دلته په انټراګیټیو کې به دا خیال ساتي چې هیلپینګ ورب چې کوم دی دا به سنټنس په سٹارټ کې لګوي اوبجیکټ خو به راشي سبجیکټ اوبجیکټ چین خو به کیږي خو دلته چې کوم دا هیلپینګ ورب چې دی دا بر سنټنس په سٹارټ کې لګي دلته هم سنټنس سٹارټ کې لګیدلې بیا سبجیکټ لګیدلې نو دلته به څه ولګوي اول به هیلپینګ ورب ولګوي دلته دا سټرکچر دا سبجیکټ چې کوم دی دا به ولګوي بیا به پاس پارټیسیپل ولګوي بیا چې اوس دلته سبجیکټ چې کوم دی زموږ سره دلته شي دی دا به څه ته چینج شي هر او د دې نه مخکې د بای اضافه به په ټولو کې کوئ په ټینسز کې کلیر بل سنټنس دا دی ډو یو کال هیم ایوری ډے نو دا زموږ سره د دا سنټنس چې کوم دی دا به اوس موږ څنګه چینج کوو نو دلته دا هی زموږ سره اوبجیکټ دی دلته زموږ سره هی سره اوبجیکټ دی هی هم زموږ سره اوبجیکټ دی نو دا هم چې کوم دی دا به موږ د دې سبجیکټیو کې زموږ سره هی دی کلیر د هی نه مخکې څه لګول دي ایز لګول دي ځکه چې د هی شي ایټ او د سینګولر ناون نه مخکې موږ څه لګو ایز لګو او چې کله پلورل ناون نه هغه نه مخکې آر چې کله دلته آی رالی نو بیا به دلته ایم لګوئ کلیر ډو یو کال هیم ایوری ډے نو از هی کال بای یو ایوری ډے نو بیا په این کې چې کوم دی کوېسچن مارک چې کوم دی پوټ کول دي کلیر اوس راځو پریزنټ کنټینیوس ټینس چې پریزنټ کنټینیوس ټینس به مونږه څنګه پیسې وایس ته چینج کوو خو دا ټول لیکچر چې کوم دی دا بیس دی په انټراګیټیو سنټنسز باندې دې کې به څه کېږي کوېسچن به کېږي نو کوېسچن چې دا څومره سټرکچر تاسو ته راځي دا سټرکچر تاسو یې زده کوئ بیا چې سنټنسز خو هزار سنټنسز اولې نه وي هغه به تاسو ایزیلی پیسې وایس ته چینج کولی شئ کلیر اوس پریزنټ کنټینیوس ټینس چې کوم دی دا موږ پیسې وایس ته چینج کوو نو دې کې ایز ایم آر زموږ سره هیلپینګ ورب دی بیا سبجیکټ دی بیا ورب پلس آی ان جی دی پلس اوبجیکټ دی او بیا کوېسچن مارک دی دا خو به تاسو ته کلیر په ټینسز کې شوي دي اوس د پیسي وایس سټرکچر سره ایز ایم آر سنټنس په سٹارټ کې بیا سبجیکټ او بیا بینګ لګول دي بیا پاس پارټیسیپل دی بیا اوبجیکټ او په ان کې چې کوم دی کوېسچن مارک دی اوس دې سنټنس ته تاسو وګورئ ایز شي رایټینګ ا لیټر صحیح شو نو ایز ا لیټر به بیا ولګوئ بینګ ریټن بای هر بیا کوېسچن مارک یا آر دے پلیینګ هاکی نو ایز هاکی ایز هاکی being played by them نو د دې سټرکچر په بیس باندې دا څه کوي دا سنټنسز یې زده کوئ هر څنګه سنټنس تاسو له زه درکم خو چې دا سټرکچر په اپلای کوئ او دغه شانې څه کوئ چینج کوئ اوس راځو پریزنټ پرفیکټ ټینس ته نو پریزنټ پرفیکټ ټینس په موږ څنګه چینج کوو پیسې وایس ته نو دا خو زموږ سره کلیر دی په ټینسز کې ما کړي دا سټرکچر چې هیو هیز د سبجیکټ او پاس پارټیسیپل او بیا اوبجیکټ دی او په اینډ کې چې کوم دی کوېسچن مارک دی په دې کې به څه کوو دلته صرف د بین اضافه شوی کلیر د بین اضافه شوی د کوېسچن مارک چې کوم دی همدغه شانتي دی او دا سبجیکټ اوبجیکټ چین به کیږي مست کیږي اوکې نو هیز یا هیو سنټنس په سٹارټ کې بیا سبجیکټ بیا بین او بیا پاس پارټیسیپل پلس اوبجیکټ دلته ورسره بین پاس پارټیسیپل دی
خو دلته موږ بین نه لګو، دې کې موږ د پریزنت پرفیکټ ټینس کې زموږ د پریزنت پرفیکټ کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب لګو. کلیر؟ اوس راځو دې سنټنس ته. هیز شي ریټن ا لیټر، نو ا لیټر چې کوم دی د دې نه به موږ ولګو سینګولر نه مخکې موږ ایز لګو، بیا به لیټر ولګي. لیټر بین ریټن بای هر. خو دلته دا سنټنس چې کوم دی دا موږ په سبب بیس باندې چینج کوو د نیگیټیو سنټنسز، سوري دا انټراګیټیو دي. نو انټراګیټیو به موږ څنګه دا هیلپینګ ورب چې کله موږ په سٹارټ کې ولګو په نیم کې بس کوېسچن مارک لګوي. دا دوه خبرې چې تاسو ته هیلپینګ ورب د سنټنس په سٹارټ کې او کوېسچن مارک د سنټنس په ایم کې، دا دوه خبرې به پکې لازمي په انټراګیټیو سنټنس کې. کلیر؟ have you called your father، نو بیا وته has your father been called by you، نو دا سره کلیر دی. څه شو؟ دا سی به چینج کو. پاس سمپل ټینس سره جو پاس سمپل ټینس په څنګه چینج کو؟ نو پاس سمپل ټینس کې زموږ سره هیلپینګ ورب ډیټ دی، به سبجیکټ دی، به بیس فارم اف د ورب دی، به اوبجیکټ دی، په ان کې کوېسچن مارک دی. په دې کې موږ د پاس کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب لګو. نو پاس کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب زموږ سره واز او ور دی. کلیر؟ بیا سبجیکټ لګولې، بیا پاس پارټیسیپل، بیا اوبجیکټ دی او په ان کې سره کوېسچن مارک دی. سنټنس نه به تاسو ته کلیر شي. ډیډ شي رائټ ا لیټر، نو واز ا لیټر written by him. دلته دا شي دی، نو دا به موږ څه ته چینج کو؟ هر ته چینج. کلیر؟ هر. بیا ډیډ هی بای دوز بکس ور، نو پلورل چې دا پلورل دی، پلورل نامه کې موږ ور لګو. ور دوز بکس bought by him، نو هی زموږ څه ته چینج هم ته کو. دلته شیو، نو دا به بیا شی به هر ته چینج کو. دلته دیو، دا به دیم ته چینج کو. هر څه دغه رولز چې کوم دی یو ځل تاسو یې زده کړو نو بیا مشکل نه ده دومره. اوس راځو پاس کنټینیوس ټینس. نو پاس کنټینیوس به څنګه چینج کوو؟ نو پاس کنټینیوس کې زموږ سره واز ور هیلپینګ ورب دی، سبجیکټ لګولي، ور پلس آی ان جی لګولي او اوبجیکټ لګولي، په اینډ کې کوېسچن مارک لګولي. بیا زموږ سره واز ور هیلپینګ ورب، سبجیکټس بینګ. کنټینیوس ټینسونو کې به زموږ سره همیشه لپاره بینګ لګي، بیا پاس پارټیسیپل، بیا اوبجیکټ لګولي. کلیر؟ فار ایگزامپل واز شي رائټینګ ا لیټر، نو واز ا لیټر بینګ، دا بینګ به پکې ولګوي. واز ا لیټر بینګ ریټن بای هر. اوکې. ور دے بایینګ بکس، ور بکس بینګ باټ بای دیم او کوېسچن مارک. کلیر؟ مې بي دومره مشکل نه وي، خو بیا هم څه مشکل وي نو تاسو ویلی شئ. کلیر؟ پاس پرفیکټ ټینس ته راځو. پاس پرفیکټ ټینس کې خو دا مونږ ته کلیر ده چې هیډ دی کې هیلپینګ ورب صرف هیډ دی، بیا سبجیکټ دی، بیا پاس پارټیسیپل، بیا اوبجیکټ دی، بیا کوېسچن مارک. head subject بیا been past participle بیا object بیا question mark. For example, had she written a letter? No, had a letter been written by her? Yeah, had you called them? Had they been called by you? No, them منګ څه ته چین کو دی ته چین. Clear? نو دا به دا چینجز به کیږي. اوکې. اوس راځو فیوچر سمپل ټینس ته. نو فیوچر سمپل ټینس دا دی چې ویل او شل زموږ سره سنډیم په سٹارټ کې سبجیکټ بیا بیس فارم اف د ورب بیا اوبجیکټ بیا په پیسیو وایز سټرکچر دا دی چې ویل او شل سنټنس په سٹارټ کې بیا سبجیکټس بیا بی بیا پاس پارټیسیپل بیا اوبجیکټ او بیا په اینډ کې چې کوم دی کوېسچن مارک. فار ایگزامپل will she write a letter? No. will a letter be written by her? یا will you call me? will نو آی به څه ته چینج بیا به آی می ته چینج شي. will I be called by you? اوکې. او کوېسچن مارک. کلیر؟ فیوچر پرفیکټ ټینس په څنګه چینج کوو؟ نو ویل او شل سنټنس په سٹارټ کې سبجیکټ او بیا هیو پاس پارټیسیپل پلس اوبجیکټ او کوېسچن مارک. شل ویل سنټنس په سٹارټ کې سبجیکټ لګولي، هیو بین به بیا لګوي. دې کې به موږ د فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب لګو، پاس پارټیسیپل پلس اوبجیکټ. فار ایگزامپل will she have written a letter? نو will a letter have been written by her? نو دا به داسې چینج کوي. will Adnan have sent the gifts? No, will the gifts have been sent by Adnan? Okay. will نو بیا په اخره کې کوېسچن مارک لګولي. اوس موډل اکزیلري ورب دا دی چې موډل اکزیلري ورب زموږ سره فرست ولګي، بیا به زموږ سره سبجیکټ ولګي، بیا بیس فارم او بیا اوبجیکټ او په اینډ کې کوېسچن مارک. موږ موډل اکزیلري بیا په پیسیو وایز کې پاس لګولي، بیا سبجیکټ لګولي، بیا بی لګولي، بیا پاس پارټیسیپل لګولي، بیا اوبجیکټ لګولي، بیا کوېسچن مارک. خو دلته تاسو ته ما ویلي چې دا بی به پکې څه شي، دا به پکې مست وي. صحیح شو؟ دا به پکې صرف اضافه کېږي. اوس کین، کوډ، می، مایټ، ووډ، آر، ټو، شي یا هی یا وی یا دی یا هر څه چې دلته چې کوم لګوئ دا به
ولګوئ. write a letter نو بیا به تاسو دغه helping verb model auxiliary به ولګئ can could may might would ought to she یا بیا دې نه بعد be او بیا past participle او بیا لکه دلته she دی نو دا به هر ته چینج شو د هر نه مخکې by خو دا he وی نو دا به هم ته چینج کېږي خو دا دی وی دلته به them ته چینج کېږي خو دا وی وی دا به اس ته چینج کېږي په ان کې کوېشن مارک خو په دې باندې ستاسو له ډېر پریکټس پکار دی چې څو ځل پریکټس وکړئ نو دا به تاسو ته دا سټرکچر به ستاسو په ذهن کې کښېني نو بیا ستاسو نه هېرېدل مشکل دي خو پریکټس سره ضروري دی او کو اکټیو وایز سپیسیو وایز کې چاته مشکل وي نو تاسو دا هغوی سم ډسکس کوئ او فارورډ یې ورته کړئ کلیر